پس از رویداد روز یکشنبه در گذرگاه اسپین بولک چمن، این گذرگاه برای مسافران و موتورهای مسافربری بسته شده است. خبرگزاری اسوسییتد پرس به نقل از یک مقام امنیتی کندهار گزارش داده است که این رویداد هنگامی رخ داد که نیروهای امارت اسلامی خواهان توقف بدرفتاری نظامیان پاکستان با شهروندان افغانستان شدند. در همین حال یک منبع به تولونیوز تایید میکند که در این رویداد یک نظامی پاکستان کشته شد و یک نظامی دیگر این کشور زخم برداشته است. مجاهدین که هغه حکومت چې دا لارې دي سم کړي دا ولس دي اسانی ورته جوړه کړي چې په اسانه سره اوړي ور اوړي زورونکي حالات دي تبادله خو مشکل دغه دی چې یا چې برمخ بنده شي دا لار یا چې خلاص شي. هیله مو دا ده چې ما در مخ هم در ټویله چې موږ د تجارت پر مخ باید لار په هیڅ صورت بنده نشي. باشندگان هر دو طرف از امارت اسلامی و حکومت پاکستان خواستار باز شدن دائمی گذرگاه اسپین بولک چمن هستند. موزه چمن و د قبایل خرګو ته جدا وسی چې 24 غنټه د لار خلاص وسی. د تجارت کار دی بزنس دی کلاړو کلاړو مازګر مال زو سرمال راځو. نو ډیر سره په تکلیف یو ډیر مشکل ده. از سوی دیگر امارت اسلامی میگوید که برای باز شدن گذرگاه اسپین بولک چمن و بررسی رویداد روز یکشنبه هیئت به ولسوالی اسپین بولدک فرستاده اند. اسلامی امارت ډیر زیات کوشش کوي چې د همدغه لار د مسافر په مخ باندې خلاص شي او ستونزه حل شي. د دې لپاره یې سیمې ته هیئت لیږلې دي. گذرگاه اسپین بولدک چمن یکی از مسیرهای مهم برای ترانزیت و رفت آمد شهروندان افغانستان و پاکستان است که برخی اوقات به علت درگیری میان مرزبانان دو کشور بسته می شود.